د یو هلک د خپلې ګاونډۍ ښځې سره غلطه ویډیو راغله. په ویډیو کې ښکاري چې جنۍ د خپل ګاونډي د کور څخه د تلو په وخت کې د ګاونډي د کور هلک پر سره په ګیټ کې همدغه غلط کار کوي چې بل کس ورڅخه په پټه ویډیو کړې ده او په سوشل میډیا یې اپلوډ کړې ده او ښه ډیره وایرل شوې ده. ملګرو، په دې ویډیو کې له تاسو سره د دوی د همدې غلط کار ویډیو هم شریکوم او دا هم درته ښایم چې دغه هلک او جنۍ د کوم کلي او د کومې علاقې څخه دي. دوستانو، د ویډیو له شروع کولو مخکې کوم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي او یا مو هم تر اوسه زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل پښتون ټایم د سره سبسکرایب کړئ. ملګرو، زموږ او ستاسو په معاشره کې هوس پرستي او جسم فروشي ډېره عام شوې ده چې له کبله یې هره ورځ یوه نه یوه خرابه ویډیو په سوشل میډیا اپلوډ کیږي او د دې معاشرې نوم ورسره نور هم بدنامیږي چې همداسې نن یو ځل بیا موږ ته یوه خرابه ویډیو مخته راغلې ده. په دې ویډیو کې ښکاري چې هلک د خپلې ګاونډۍ ښځې سره یارانه کړې ده او همدا ګاونډۍ ښځه هم د همدغه هلک کره هره ورځ په یوه نه یوه بهانه راځي او له همدغه هلک سره ملاویږي او چې موقع پیدا کوي نو همدا غلط کار هم ورسره کوي. خو بله ورځ الله تعالی چې څوک شرموي هغه داسې وي لکه د دوی په شان د دوی بل ګاونډی چې په دوی پام شوی دی او فکر کړی چې دوی هره ورځ سره ملاویږي او همدا غلط کار کوي، نو دوی ته یې پټه کیمره ایښې ده او د دوی ټوله همدا بدکاري یې ورڅخه ریکارډ کړې ده او بیا وروسته یې په یو ویب سایټ اپلوډ کړې ده چې په لږ وخت کې ډیره زیاته وایرل شوې ده. ملګرو، په دې ویډیو کې ښکاري چې هلک او جنۍ خپل ځانونه پوره بربنډ او لوس کړي دي او په همدغه غلط کار لګیا دي چې ګاونډي ورڅخه په پټه ویډیو جوړه کړې ده. دوستانو، د دوی همدا ویډیو ډیره لوسه او فحاشه ده، نو موږ هم د یوټیوب د پالیسي په وجه نشو کولی چې دلته له تاسو سره شیر کړو. که بیا هم د ثبوت لپاره د کوم ملګري په کار وي نو موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به یې تاسو ته درولېږو. امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.